نبی اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم دا یوم ولادت دا غشبی سدلائل دا صدق دا نبوت دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کول غواړم. معززو بدی بانی ټول بار بار شکرونه وباسئ چې خداوند رب ذوالجلال مونږ په دې دومره جماعات او امتونو کې د سید العرب والعجم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم امتیان پیدا کړی وو. دا شرافت او دا عزت او دا عظمت را ته خود به خود را نصیب کړی دی او احسان را باندې کړی دی چې دا انبیاء او سردار او امام او پیشوا او تاجدار محمد مصطفی رب ذوالجلال مونږ او تاسې ته مبعوث کو روی لیږو. دغه نورانی ذات محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د پیدایش نه سورزی وړان دی دادا نیکا عبد المطلب صاحب د یمن په سفر باندې تلیو چا ورته دعوت کړیو سپین روبی مشران جم دی د محمد مصطفی نیکا عبد المطلب صاحب هم ناس دی. په یمن کې د یهودیانو یو راهب او یو پیر چې کاهنو فالبینو هغه چې لری نه د عبدالمطلب صاحب تندي ته وکتل نو په هغې کې هغه نور د محمد مصطفی پړقېده نو حیران شو او راغی د چانه یې تپوس وکړه دغه سپینګریو د مشرانو د مینځ کې چې دا کم سړی ښکاري دا خو ماته د یمن نه ښکاري دا د عربو د مکې معظمې د قریشو د هاشم خاندان نه بوي دا څوک دی؟ چا ورته وویل دا عبدالمطلب صاحب دی د مکې معظمې د قریشو د خاندان یو مشر دی. هغه راهب راغی عبدالمطلب صاحب ته کېناسته اجازت دی چې زه ستا د عورت د اندامونو ستا د عورت نه سیوا نور اندامونه وګورم چکې کم. عبدالمطلب صاحب جواب ورکوي لکه اجازه مالیسه بې عوره راځه کم اندام چې ګوري که لاس مې ګوري فالبیني نخې ورکې ګوري که زما نور اندامونه چکې چکې کا خو زما عورت اجازت نشته. عبدالمطلب صاحب ناغه د یهودیانو پیر او راهب او فالبین او کاهن تبوس کوي ستا زامنو کې عبدالله صاحب نوم والا شتا ویاو هغه ته خو به دې واده نه یې کړی وې نه ستا په بیبیانو کې د بني زهره د کورنۍ کومه جنۍ شتا وې نه هغه فالبین د عبدالمطلب صاحب دا پوزې سوری کولو که او په دې کې داسې نظر وکړ بیا د دواړه دویمې پوزې سوری کولو که او په دې کې نظر وکړ او بیا یې خوله کولو کړه وی وا وا داسې عجیب انسان مې ولیده چې د ده په نسل کې به داسې یو ځوان راشي چې په یو لاس کې به د ټولې دنیا بادشاهي لري او په بل لاس کې به نبوت او خاتم النبیین محمد مصطفی به راځي. بیا عبدالمطلب صاحب توای علیکا بنکاح امراتن من بنی زهره لازم دیو پتا باندې چې تکل لاړ شي د بنی زهره د کورنۍ او جنۍ بکې ځکه د رحمت عالم سید العرب والعجم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ما درینا سب هغه د بنی زهره نه دی ما سبق کتبونه معلومه وه. عبدالمطلب صاحب راغی بنی زهره کورنۍ کې وهیب یو شخص و دا اغل لروا بی بی حالا نمیده پا آغی خطبه و جرگه وکړه آغی ورکړه دا
تاغي بي بي حالي بنت وهبنا النبي عليه الصلاة والسلام يوتراو يوترور پیدا شل رئيس الشهداء حضرت حمزة رضي الله تعالى عنه دي او داغ سکنه خور بي بي صفية رضي الله تعالى عنها دا دي رشتي پا وجه دا عبد المطلب سيب دا بني زهرة سر تعلق جلش قلت يا عبد الله سيب محمد مصطفى والد گرامي وادت برابر شو ظلمين شو عبد المطلب سے بني زهره کورنۍ تزي او هغه د خپل کډي چې بي بي حالا بنت وهب نومېږي دا هغه د ترلور بي بي امينه بنت وهب امينه د وهب لور ده حالا د وهب لور ده وهب او وهب کانا خوينې دا رونه په خپل منځ کې بي بي امينه بنت وهب زوی ته په نکاح کړه دو د تر لورګانی دی یو پلار پنی کا کړی دا دویم زوی پنی کا کړی عبد المطلب صاحب چې عبد الله صاحب ته نکاح وکړه د بی بی امینی بنت وهب سره د عربانو عادت او رواج دا وی اوس هم داسې طبع لري شوق لري چې د مکی زندګۍ د خاری د زندګۍ نه دوی د بانډی زندګۍ ډیره خوښي شیطانان جهاجیانو صاحبانو کتلی جمری کمزے وشتلے کیگی دی سر نزدی چی کم مسجد دے مسجد خیف ورطویلش دی مسجد خیف پشابانی چی تاسو کم غر گو رئی داسی میدانی گو رئی حوار گو رئی دی تا شعب ابی طالب ویلے کیگی دا پدری حصہ دا محمد مصطفیٰ دا ترونو واغین پاتی ہوتا قوم را پردشی غر ساہا تقسیم کی دا ساحه د ابو طالب رسیدلې و دې ته شعب ابي طالب وایي ناونه او خوړونه د ابو طالب نو عبدالله صاحب خیمه یوړه د دې مسجد خیف نه بره په یو غونډۍ ووهله او دلته یې زندګي تېروله د عبدالمطلب صاحب تندي کې چې کم نور د محمد مصطفی ځلېده او په یمن کې راهب د هغې بشارت ورکړې و هغه نور دا عبد الله صاحب تندی ته نقل شوی دا هغه په تندی کې یو نورانیت او یو رڼا وه یو حسن او جمال چې داسې مجلس د زنانو بنو مگر ټولو به د سره مینه راتله په زړه کې د نور د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د وجې نه او په دې بیبیانو کې درې زنانه داسې وي چې درجې د عشق ته ورسېدي چې په هغې کې بیبي لیلا العدویه وه بیبي فاطمه الخصعمیه وه او اخت ورقه ابن نوفل د ورقه ابن نوفل خور بیبي وه دا داسې حد ته ورسېدي چې دې درې واړو د محمد مصطفی نه د واده مطالبې وکړې چې موږ په نکاح باندې واخله دا عبدالله سبنا دا نبی علیہ السلام دا پلارنا او پدوی که دا ورقه ابن نوفل خور اغا دمر شدید عاشق و دا محبوب پا پلار بانده دا نبی علیہ السلام دا نور دا وجنا چه خلق بی بی پا نکاح کئی نو آغیت مهرون ورگئی او اختو آمینه بنتی وحب عبدالله سب توائی وی کما سر دا نکاحو کلنو سل او خان بین عام که در تدر کمو عبدالله صاحب ورته وایي زه دلته خیمې ته درنه کېږم زما بیبي د بیبي امینه بنت وهب هغې سره لږ مشوره کوم که ما ته اجازت راکړه بیا به نکاح در سره وکړم سلو خان برا کې وعده دې کړې کله چې خیمې ته درنه شه د بیبي امینې بنت وهب سره د عبدالله صاحب خبرې وشوې د خبرو نه زړه کې الفت محبت سوا شه او د دې دلته مجامعت وشه نزدیکت وشه لک سات لا تیر نو هاغه نور د محمد مصطفی د عبد الله سیب د تندینا د بی بی امینه بنت وهب خیر دی مبارک ته نقل شو عبد الله سیب خوشحال لې چې دا به زما ذاتی حسن وی دا زنانه به په ما عاشق وی بهر تر اوتا ورقه ابن نوفل خور ته وی اوس را سره نکاح کې تیار یې ماسلو خان برا کې هغه کانت متحویده
تاریخ لیکی ویدا متحویدا وا دا قریش دین پرخه او یهودانا جوړه شوی وا بیا دا نصرانیت دین ته تلی وا هغه کاهن وا فالبین وا غډیره خپوی دا پار سبان دی هغه چې تندی تو قتل عبد الله سر ته وای څه چل دی وکا لګوړن دي چستا تندی کی کمرانا وا اوس غرانا نخکاری اے عبد الله سے ما دا غرانا په وجه تا تسلو خان در کول او نکام کولا اوس کسلو خان ترا کې هم نکاح در سره نکو اغه لاړو ختم شلور در نه لاړو بی بی آمینہ بنت وہب در رحمت للعالمین مور بی بی پا شعب ابی طالب کی وا چی رحمت للعالمین داغی پا خیٹا باندے شو دو میاشتی و شلو رزو پوری ددی والد سے عبداللہ سے جوندیو دے دمور پا خیٹا باندے دو میاشتی و شلو رزو شو چی پلار عبداللہ سے وفات شو مدینی منوری تتلیو حل تا وفات شو قول راجح دی او یا وا پسیر روانو د شامیانو کم میقات جو حچ ورتوی غی سر نزدی ابوا ورتوی پا کم زی چه در رحمت عالم مور بی بی دفن دا پا هان غزی کی عبداللہ سے هم وفات شو دفن کرے شدا دویم قول در رحمت عالم سید العرب والعجم محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم د یوم ولادت دلائل دا صدق دا نبوت علماء و محدثین دیر گن بیانائی و من جملہ دا حقینا بی بی آمینہ بنت وہب مور دا محمد مصطفی حکایت کئی وی هر یو بی بی چی پا بچی حاملہ شی و نہو میاشتو پوری لسمی میاش پوری دیبانی بوج وی درندوالی وی سقل وی خو اللہ العظیم چیزا پا محمد مصطفی بانی حاملہ شما ما پنهو میاشتو کی دا محمد مصطفی یو ذره درندوالی نده حس کرده او هر بی بی چی کل دا آغی اولاد پیدا کیگی پا آغی تکلیفی درد وی دی درد تا عربی کی مخاد وی مخاد فاجا اهل مخاد و الاجزع النخلا مریم بی بی بارک رازی فاجا اهل مخاد و الاجزع النخلا اگا درد دا بیماری دا مجبور اکلا اگا درد دا کجوری تیراوستا بی بی آمینہ بنتی وہم قسم و تاکید سروائی واللہ العظیم چہارا مور دا بچی پا ولادت بانی حقا درد محسوسائی خدا محمد مصطفی سید العربی والعجم صلی اللہ علیہ وسلم ولادت چی کی گی واللہ العظیم چی ما یو ذر تکلیف ندے حس کرے و نیم پوشوی او دے مبارک دا پیدائش نوڑان دی مور بی بی خوب کتلیو بی آمینہ بنتی وہب خوب گوری وائی خوب گورم یو نورانی شخص رازی وائی خوب گورم چه مانا کل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی گی انہو خرج منی نور زمانہ یو رنا ہوا تھا اضاعت بیہی قصور الشام دا سی رناوه چی او پلق و جلوه و گلا او پا شام که زرگونه کلومیتر لری چی کمی مانیگانی وی هاگ مانیگانی پیخکاره شوی زکا برحمت للعالمین فرمائل انا دعوت ابی ابراهیم زدخ پل نکا ابراهیم علیه السلام هاگ دعایم چی دا مکی معظمی دا ختم نرستو دا بنای کعبی دا ختم نرستو اکڑی وا چی ربنا وابعث فیهم رسولا الہ دمکی معظمی پا خلق کی دا عظیم المرتبت والا یولوی رسول مبعوث کوئی لگا رحمت عالم فرمائی زدخ پلنی کہ ابراہیم علیہ السلام ہاں دعائی انا بشارت عیسی قوم زاغ سوکم چی عیسی علیہ السلام قوم تا پی زیر ورکڑیو یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم ومبشرم برسول یعطی من بعد اسمه احمد زیر در کوم پا یو رسول باندی زمان رست را روان دی نم دا غد احمد صلی اللہ علیہ وسلم زہاں غزیرے وانا رؤیا امی اللتی رات زدخ پلی مور بی بی آغا خوبیم چی زمان مور خوب کتلیو انہو خرج منها نور چی داغین یو رناواتا یو نرواتا زہاں غ نریم چی زمان مور پا خوب کی کتلیو دا غشپا باندی دلائل دا نبوت عجیب کارشیو
زيد بن عمرو بن نوفل، ورقة بن نوفل، دمكي معظمي سو علماء نصرانيين شيو خخلقو الشرك ديني بريخي ونصرانية تتليو دين محمد مصطفى ولا نورا غلي نبي لي صلاة والسلام تعريفات كري دي. زيد بن عمرو بن نوفل هذا إنسان دي يخفل رارا عامر بن ربيعة واي كي ديش زمان ملاقات دا محمد مصطفى سرونشي هو كستا ملاقاتو شو ايمان پر اولا مدد يوكا او بيا ورت زمان سلام ورسوا چه زمان ترا زيد بن عمرو بن نوفل تا سلام را لگل. عامر بن ربيعة چه كلا ايمان رولا دخبل ترا زيد بن عمرو بن نوفل سلام پیش کا رحمت عالم محمد مصطفى صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل زش جنت تا دا معراج پشپل آلما ما زيد بن عمرو بن نوفل پا جنت کی اولی دا اگدل منی ودزان پسیرات کلا دا جنتی زیره ور کرده ده زید بن عمرو بن نوفل او ورقه بن نوفل اغا انسان ده چی بی بی خدیجه الکبرا دا محبوب دا بعثت پتیم نبی علی صلاة و السلام وروسته و چه دا داس حالات پا غار حراکی کتلی دی اغا تایید کرده و تصدیقی کرده و او بی ویلی و کاش هاگا وقت شستا قومیان تا دخپل وطن نا جلا وطن کئی رخصتی دی کاش زجونده وی چه ما استا تایید کرده وی ما استا معونت و امداد کرده وی رحمت عالم و تعجب سرو فرمائل او مخرجی یهم ولی دا خلق با ما دا کلی نشڑی ما بو باسی ورقه ابن نوفل ورطوی دا کم منصب تا چه تا ولاری دا دی منصب والا انبیاء چه تیر شوی دی یهم دا سنه دی پاتی شوی چه کلی که پاتی شوی دی خاما خا کلی نخلق شڑی خوزبه نه دا ورقه ابن نوفل و زید ابن عمرو ابن نوفل دوار پاک خلقو دی قیصر حرق روم قیصر حرق القیصر روم تتلی دی آغا ورنه دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا حالاتو سپختنه گئی دی دوار ورطا عجائبات وی ورقه ابن نوفل ورتوی بادشاہ پکمش پچی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیداش زرالم پدیش پا ما تسپتا و بیت اللہ شریف ترالم دریس و شپیت بوتان دی پدی که چرا کم لوی بود دی دی سر نزدی ما دخبل خالق عبادت کو دو بوتانو عبادت می نکو و بیت اللہ شریف ترالم زفا عبادت ولاری ما بود دا کانی نجوڑی خبری نشی کولی گورم چی دا غلوی بود دا خلین دا انسان پشان خبری روزی او پا زبان بانی دا الفاظ وای زل الاملاک و بطلت الاؤسان و ولد النبی الامی دا دنیا تمام بادشایان خوار و زلیل شل بوتان ختم شو باطل شو ننشبا اغا نبی امی محمد مصطفی دنیا تا تشریف روڑا زید بن عمرو بن نوفل ورطوی بادشاہ پدیش پا ما معجیبہ کتلی وا زجبل بی قبیس ترالما دا صفا سر نزدی دا شاہ عبدالعزیز دا مانی دا لندی چکا ما غنڈی خکاری گی دا جبل بی قبیس دی دل تبرا ولارو ما پاک عبادت کو گورم چی پویخ گورم اذ نزل رجل من السماء له جناحان اخضران دا اسمان نا یو نورانی سڑی را کشا دوشنی وزری وی بیت اللہ شریف سر ادری دا و پجیگ آواز دا اعلانو کا چی بطلت الاؤسان و دل الشیطان و ولد النبی الامی بوتان باطل شد و ری ختم شوا او شیطان زلیل و خوار شا نبی امی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف رو قیسری روم ورطوی قد رائیت الرؤیا فی هذه اللیلہ پدیش پا خمام تا عجیب خوب کتلیو اگا داو از خرج عنق من الارض گورم دازمک وش لی دیو سڑی تیرا خکارش ستی خکاری گی نور بزمک کی ڈوب دی او خبری کئی او داوائی چه اے خلکو واو رئی سورز یولان دی پا بیت اللہ شریف بانی ابرہ لعین راغی دا حملی ارادی وا او دا اسمان نمرغان جماعت جماعت بابیل پرالل پا کانی ویشتل
خلق و خبر شیدہ سوا جوا دا برکت دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم زکا دا واقعا پا یو روید دا نبی علیہ السلام دا پیدایشنا پنزوس رضی اوڑان دے شویوا و پدی خو اہلی سیر متفق دی چی نبی علیہ السلام دا پیدایش کال دا آغا عام الفیل پا کم کال بانی چی آغا ابراہ فیل راوستیو پا مکم وعظم حملہ کول دا کال و یو قول داری چی پنزوس رضی اوڑان دے شویو برکت دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پا دا غشپا باندی دیر عجائبات ولیدلیشو خلق ولیدل بیبی آمینہ بنت وحب وی چی کلا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا کی دا زب بالکل پزان پویا نشوم خو زما دا خاندان بیبی آنو با پا دیشپو که ما کرا شوگیری کولی یو بیبی چی اولاد کی گی سو خاما خا بیدار وی اتفاقا عجیب دا چی پا دیشپا سمر بیبی آن خدمت کلی طولی ولیدی یو می خنیشتا دے خدا پیدایش پا مقابان ما عجائبات ولیدل از رأیتو ان نجوم السماء قد نزلت على بيتي ما چیو قتل دا اسمان سطور طولی دا اسمان نراپری و تل زما پا کوتا با نرال و دی سر از مرعوب و ما پا ما یرو و رعب و ما وی کاش که زما دا خاندان یو بی بی خو بیدار وی دا سنگ عجیب حال نن گورم گورم چی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا شا دا دی نولان دی ما شپک کرتی خوب لی دلیو نورانی نورانی خلق را تویل چی اولاد دی پیدا کی گی خاتم النبی ان دی خو پا دبانی با نم سمیه بی محمد نم با پی محمد گدی ماوی زب عبد المطلب سیب دوائی ما چی دا ناما با پی گدی دا دی زمانی رواج داو ما شم با چی دا شپیو شا وضعه تحت برما اغا بای دا کٹوی دلان دی کی خود پت بای کچی دا نظر نشی که دا ورزی بوشا اغا بای خکارکو خلکو تا محمد مصطفی دا شپیش ویو ای دا خپل رواج موافق ما یو غط کٹوی را واخست دا کودلی کٹوی و اغا می وربانی دا پاس نسکور اکلو دے مبارک می دی کٹوی که پت که دا رواج موافق چی نظر نشی سهر کی بای بیا خلکو تا خایما وی ما بلخوا تا فکر لالا چه بیامی محمد مصطفی تا قتل ازن فلقت فلقتین هازه البرما هاگا کٹوی چه و دو ٹوٹی شوی و محمد مصطفی تا اخکاری دا رسول اللہ مبارک اگا خدمت والا بی بیانی نیشتا پا دی تالاشی مطلوب ٹوٹی سا پیدا کم چه رسول اللہ مبارک پا کتو کم بی بی مبارک وی عجیب خدا و هر ما شم چی پیدا کیگی آغی بانی ضرور سا غڑوالی لندوالی سوی و محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم چی پیدا که دا سی صفا پیدا شتا بیوی چی یوشی شدا از قسم پا دبانی سخیر ایسا شی نخکاری دا آثار دا مور دا خیٹی نخکاری دا و چی کل مبارک پیدا شا فا اکب علا وجهی حساج دا پڑ مخی پریو تا بحال دا سجدی بان وقبض على اصبعيه دا گوٹی را ہونڈی کلی او دا یو گوٹی دا سی اوچا تکڑا کل مسبح بها تا باوی چی فاشهدو اللہ الہ الا اللہ کی سو کچا تی دا سی دا گوٹ خوزولا او پا زبانی دا الفاظو اللہ اکبر کبیرہ والحمد لله كثيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا خدای تعالی ډیر لوی دی زما خالق لره ډیر لوی ثنا او صفت دی په زبانی دا الفاظ دی مور بی بی حکایت کئ امام ابو نعیم دا روایت ذکر کړی دی امتحاو الاسماء ممال النبی من الاحوال والاموال والحفظت والمتاع یو سیرت دیاغی عمرہ خستی چھے مور بی بی حکایت کئی زمان پا غگونو بانی آواز راغی لکا اسونا چھے شنی گدا سی آوازو زمان رعوبا شم پا یرا باندی شم چھے ما نبی علیہ السلام تکتل محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمان دستر گنا غائب شورکش دیر غم را باندی را غی چه دا خو آغا بچی و چه دوم را میاشتی ما تا بنیکانو خوب که دا دسی پتو را کول نن دا چارانا پت که و چارانا یوڑا از حتا فحاتفن دا غائب نیو آواز رازی
بأن طوف به في بحار المشرق والمغرب واخلي محمد مصطفى وچتكي او دالوي بحر دا مشرق ومغرب پديكي دنكي پديكي چه سمر مايان او حيوانات دي طولو باندي وگرزوي او زيري وركي چه محمد مصطفى رحمة عالم دنيا تشريف روڑو لگرستو گورم نبی علیہ الصلات والسلام بیا راخ کارش ماشوم لاس غنڈ نسی رسول اللہ مبارک داموٹ ایک لک نیولی دی مور بی بی آمین بنت وحب حکایت کئی ویمائی چی لاس تاو کتل پلاس کی اوریخم نیولیو او داغ اوریخم و نساس کی ساس کی اوبر وانیوی پھر تعجب شما بیا گورم یو سڑے آواز کئی اوائی چی واوا محمد مصطفی دا تمام دنیا پا خزانو بانی قبضہ اکڑا نبی علیہ السلام بیا زمان دستر گنا غائب شو چی کل غائب شو بیا وی ریدم خفا شما بیا واس کی گی توفو بیهی فی المشرق والمغرب پا اوچا چی مشرق مغرب کی سمر حیوانات دی پا دی طول اگر زوی محمد مصطفی او زیری ورکی چی رحمت عالم دنیا تا تشریف روڑا بی بی فرمائی بیا راخ کارشا و پدریم زلبانی گورم چی و نورانی سڑے راغی اور رسول اللہ مبارک پس پینو ریخمو کی تاو کڑے دی دو ریخمو کپڑا دا دی روچت کا او دا عفا ہو بی فیہی اگا نورانی سڑی دا اقبل اخلا دا محمد مصطفی پا خلا مبارک بانے کی خدا و نفخ فیہی پوکی ورکی اکڑل او چکل پوکی اخلاص کی اگا نورانی شخصیت تی خلا اوچت کی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم مور بی حکایت کئی وی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا دی ٹیم کی دا گتا اگا سڑی تا دا سی خوزائی جما تا بیا پوکے راکا اگا بیا پوکے ورکی چا اگا خلو چتا کی دے ور تا پا گتا اشارہ بیا کئی پا کرات و مرات دا عملو شا او بیا اگا نورانی شخصیت ویل واوا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم تا پا یو یو پوکی سرا خلی تعالی چی سمر پیغمبران تیر شیو دا ہر پیغمبر چی سخاص صفتو الہ العالمین محمد مصطفی کی راجم اکڑلو ور اکڑلو حتی کی حسن دا یوسف علیہ السلام ورکڑے شو حلم دا عیسیٰ علیہ السلام ورکڑے شو زہد دا زکریہ دا یحییٰ علیہ السلام ورکڑے شو حسن صوت دا داود علیہ السلام ورکڑے شو دسی دا دیر انبیاء و روایات امام ابو نعیم رحمہ اللہ پدلیل النبوہ کی او صاحب دا امتاع الاسماع بمال النبی من الاحوال والاموال والحفدت والمطاع پنزل الجلد کی او تاریخ دے اگی ہم دا روایت ذکر کری دی بارحال دا غشپا باندی دلائل دا نبوت دیر کسیر خکار شوی دی انشاءاللہ پراروان کی دن کی بیان کی بلدیش پی مزید دلائل دا نبوتا اگا بیان اولی شی درود شریف پشوق سرولو لی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلیه و بارک و سلم و صلی علی خدا و اندی کریم در رحمت عالم سید العربی والعجم محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم روح مبارک زمان در طولنا خوشحال کا یا اللہ دا غفا کے حسنی شفاعت کے زمان در طول و برخ پیدا کا دا میاش دا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت میاش دا دی میاشتی دولسم تاریخ باندے محمد مصطفی دنیا تا تشریف روڑے دے سبا تا چکم عورت جوڑی گی اصلی تاریخ اسلامی باندے پدغ عورت محمد مصطفی دنیا تا تشریف روڑے دے دا عورتی و دا میاشت مکمل دخپل محبوب محمد مصطفی پا درود و پا سلام بانے تیرے کئی پا خوشالی تیرے کئی پا عباداتو تیرے کئی اور رب ذوالجلال تا دا اخائی چی اللہ دی عظیم نعمت دیر شکر گزاریو چزستا دا حبیب محمد مصطفی امتی جوڑ شوی ما خدا اندی کریم دے نعمت منگا و تاسی زرنو کی قدر پیدا کی الہ دے منگا دے نعمت شکر گزاران جوڑ کی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلیه و بارک و سلم و سلم